عبدالعزیز عزیز الله په نامه باندې د کوټې یو قاري و، په ټوله کوټه کې اول نمره غالبا راغلی و تجوید کې. یاره دا د مازدیګر په خاتم کې خو به تلاوت شروع کړو، داسې کیفیت به شروع شو، تا به ویل چې اوس نوی وحی نازلېږي، رب کریم یې تلاوت کوي، زړه چاوده، دومره خوند، دومره ذوق. د قرآن عظیم شان د ویلو په حال کې حسن صوت دا هم عظیم نعمت ده. حضرت پیغمبر علیه الصلاة والسلام زینوا القرآن باصواتکم، تاسو قرآن عظیم شان ښایسته کوئ په خپله صوتو باندې. حضرت ابو موسی اشعري رضی الله عنه د شپې په تهجد کې قرائت په زور ویایي. پیغمبر علیه السلام به په خپلو شاګردانو سره د شپې پټ ګشت کوه، کتب یې حالات، بیا ورته شپې د تا قرائت چې ما واورېده د داود علیه السلام حسن صوت دا مشهور ده په دنیا کې، داسې صوت خدای درکړی لکه د داود علیه السلام. د نعمت د شکرانې دپاره چې متوجه شه دغه نعمت ته، داسې عجیب غږ خدای متعال درکړی لکه د داود علیه السلام. ده ورته ویلې چې صاحب که زه خبر وای چې تا غوږ راته نیولی، ما به نورم ښایسته کړی و. وای تحسین زینت د قرآن ده، خو بیرته دغه خبره پکې شرط ده چې وي به د اصولو د تجوید، بې ځایه نغمې نه، د سندرو په غاړه نه. لکه دا موږ نعتخوانان وروڼه غریبانان اوس څه ضرورت ده چې اول آیت ورته بیایې، ویایې ضرورت څه ده. دوی چې نعت څنګه شروع کوي د مخکې نه تلاوت په یغه لهجه ته به ورته وایې چې بس دا د قمرګله شروع شوه، داسې عنوان باندې دا وایي نه، دا خو د دغه خو د قرآن بې ادبي ده، د نغماتو سره تشبیه خو ممنوع ده. حسن قرائت، حسن صوت د تجوید د اصولو موافق، خو دا عظیم نعمت ده چې خدای پاک چاته ورکړي. د دغه نه ګټه اخیستن پکار ده چې څومره په ښه غږ اذان کېږي. نبي علیه السلام یوه خلکو ویلو چې داسې مؤذن به مقرروي چې اذان یې ښه وي، شاعر د دین دي، ښه غږ باندې قرائت مؤثر واقع کېږي، هلته اثر ښه پیدا کېږي. موږ سره دا نور کله دورو کې یو وارې عبدالعزیز عزیز الله په نامه باندې د کوټې یو قاري و، په ټوله کوټه کې اول نمره غالبا راغلی و تجوید کې. یاره دا د مازدیګر په خاتم کې خو به کله کله چې تلاوت شروع کړو، داسې کیفیت به شروع شو، تا به ویل چې اوس نوی وحی نازلېږي، رب کریم یې تلاوت کوي، سړي زړه چاوده، دومره خوند، دومره ذوق. او یو قاري صاحب دی عبدالباري، ښه عالم هم و، دا میرزایدو دا کتابونه یې ښه درس کړي وو، د کراچۍ و، او خو د افغانۍ خو کراچۍ کې اوسېده. یو به یو ډشه ډاکه خوله قرائت ویل، یو خوږ غږ، یو دروند. دغسې کله کله نور قاریان چې په ښه غږ وي، سړی متوجه کېږي، اثر هم پیدا کېږي. د تاسو غوندې سږ کالې زاړه او راسته چې راغاړې شوي دي، یو هم داسې قرائت نشته چې سړي زړه ورسره ژوندی شي، چې که چا وي یغو ځان پټ کړی، یغو ځان پټ کړی، په آخره ورځ به بیا سندرې راته بولي. به هر تقدیر حسن صوت نعمت ته، خو وایي داسې حسن نه چې د سندرو په شکل حسن کې پیدا کوي، د تجوید د اصولو رعایت به وي پکې. بیا نو چې په ښه غږ باندې وویل شي، الله تعالی ته ډېر محبوب ده. په ورځ د قیامت چې رب کریم خپله سورت طه تلاوت کړي، په دومره عجیب خوند باندې تلاوت وي، وایي انسانان به دا فکر کوي چې موږ په دنیا کې د قرآن غږ بیخي اورېدلی نه ده، چې الله تعالی خپله تلاوت وکړي په داسې عجیب لذت و ذوق و خوند. حضرت نبی علیه الصلاة والسلام به 100 آیاته په لمانځه کې وویلې د سهار، 100 آیاته. خو بیا به هم صحابه دا خیال و لکه انعتو یې چې ویلې چې کاشکې لږې اوږد کړی وای. احسن الصوتا و که نه و، اجود الناس و، اشجع الناس و، احسن الناس و، دومره په بهترین انداز باندې قرائت و چې پیریانو په یو وار واورېده دستي ایمان راوړ. نو حسن صوت
چې چاته خدای ښه غږ ورکړی ما په دا ډېر تاکید کې مطلب دا ده تجوید باید خامخا وکړي. دا یو عظیم نعمت ده چې په سندرو کې استعمالوي خو په قرآن کې دی استعمال کړي. تجوید و رعایت خامخا وکړي چې ښه غږ هم شي او په ښه تجوید هم شي. کله دا قاري باسط چې مړ و د ده په سوانحو کې موږ طالبانو په اخبار کې راغله چې د ده د حسن صوت د قرائت د وجې نه پوهېږم 10 ښوولي وو که 40 کافران مسلمان شوي. دا د په مفاخرو کې دا ذکر کړي وو چې د د قرائت نه متاثر شوي ایمان یې راوړی. نو ښه تجوید ډېر ضرور ده. د قرآن عظیم شان د آدابو نه دا ده وایي چې د قرآن عظیم شان په ویلو کې ژړا وي. بل ځای کې روایت راځي د قرآن عظیم شان په غم او په ژړا نازل شوی ده. تاسې په ځان کې ژړا پیدا کړئ. که ژړا نه درتله چل د ژړا کوئ فلیتباکو په زور ځان ته ژړا راولئ. نو ژړا به څنګه پیدا کیږي؟ وایي د قرآن عظیم شان مضمون ته پام کوه. قرآن عظیم شان کې وعد وعید د جنت د دوزخ خبرې دي. اوس هلته نعمتونه هلته عذابونه دي. هغو ته پام وکړه، بیا خپل تقصیراتو ته پام وکړه، خپل عمل ته پام وکړه چې د قرآن عظیم شان د فیصلې نه خو دا معلومیږي چې دا ګناه سبب د جهنم ده، نو زه به جهنم ته ځم. سړي کې عجز پیدا کیږي او ډار پیدا کیږي، خدای ته د رجوع ماده پیدا کیږي چې وژاړي. قرآن عظیم شان کې د هغه نعمتو بیان ده چې نه سترګو لیدلي نه غوږو اورېدلي نه یې چا په زړه کې تصور تېر شوی. چې سړی خپل عمل ته متوجه شي هغه عظیم نعمت مې د لاس نه وځي، د ګناهو د وجې نه هغه نعمتونه محروم کېږم، څومره غټ تاوان ده. نو انسان مایوسه کیږي، خپل عمل ته بیا نه پام کیږي، بیا عجز پیدا کیږي. وایي دا چې سړی دستور عمل وګرځي قرآن عظیم شان معنا ته فکر کوي، وعد وعید ته فکر کوي، خپل عمل ته بیا انسان ته ژړا پیدا کیږي. او بل داسې د هر شي عادت جوړیږي. دا ژړا م اول په زور راوله که نه درتله فلیتباکو لکه په زور سړی سلګۍ شروع کړي او غږ د ژړا غوندې کیفیت شروع کړي. وروسته سوکه سوکه داسې کې زړه کې نرمي بیا راځي، نرمي بیا راځي، نرمي بیا راځي، اخر ژړا شروع کېږي. دا د قرآن د آدابو د جملې نه ده. ښه ویل د قرآن هغه دي چې وایي سړی د قاري د قرائت نه د ده د خوف الهي احساس کوي چې دا قاري د قرآن د الله نه ډېر ډارېږي. په داسې غمجنه لهجه ویایي چې د د لهجې نه داسې معلومیږي، انتزاع کیږي لکه د امام صاحب په مناقبو کې چې شاګرد یې ویله چې تا به ولیدو دستي به سړي ته آخرت په یادېدو چې همیش به یې د ده داسې کیفیت و لکه ژاړې ژاړې چې آخرت یې همیش په یاد